بسم الله الرحمن الرحيم درنو لدونکو السلام علیکم ورحمة الله وبركاته په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ درنو لدونکو همدا شیبه تاسې دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لدونکو د خبرونې موضوع مو نن نیکۍ ته ځانګړی شوی نیکۍ یو معنی موږ مختلفې خبرونې کړې او هغه ډولونه به هم تاسو درنو لدونکو ته څه ناڅه په یاد وي خو نن په اجتماعي نیکۍ باندې خبره کوو چې اجتماعي نیکي کولو ته په شریعت کې بیا څومره اهمیت او څومره زور یې پرې ورکړی چې باید اجتماعي نیکي موږ او تاسو ترسره کړو خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتي عبدالحد خاکسار صاحب راسره د کور د ودان چې له ځانه سره لرو تاسې درانه لیدونکي همدا شیبه کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مفتي صاحب ښه راغلاست ستړی مشئ هرکله راشئ عزتمند صاحب عزت اوسئ جناب شریعت صاحب محترم مفتي صاحب راځو نیکۍ خو نه مختلفې دي که څوک ذکر هم کوي نیکي ده او که فکر هم کوي نیکي ده او مونځ اودس او دا خو پرېږده ورځو اجتماعي نیکۍ ته ورځو اجتماعي نیکیو ته بیا په شریعت کې څومره اهمیت ورکړ شوی او بیا ضرورت یې څومره دی الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جناب قدرمن سیرت صاحب اولن تاسو ته بیا ګران لیدونکو او اوریدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمة الله وبرکات وعلیکم السلام بعدن جناب سیرت صاحب محترم زمونږ استاسو شریعت مطهره هر نیکی طرف ته انسان ته امر کوي په فاستبقوا الخيرات سره تاسو وړاندې والی کوئ د نیکیو په کارونو کې څومره چې هغه وړه ده که غټه ده که انفرادي ده که اجتماعي ده د ټولو دپاره اسلام دا وایي چې فاستبقوا الخيرات نیکیو کې تلوار کوي او تلوار په نیکیو کې ښه عمل ده خو جناب سیرت صاحب محترم بیا په دې نیکیو کې بعضې نیکۍ دي چې هغه الله ته ډېرې خوښې دي او بعضې انسانان هم دي الله ته ډېر خوښ دي اولا اسلام په خپله د اجتماعیت دین دی اسلام اجتماعیت خوښوي انفرادیت هېڅکله نه خوښوي ځکه که انفرادیت یې خوښ کړی وی نو بیا به رهبانیت په اسلام کې وی اسلام کې رهبانیت نشته دی لا رهبانیت فی الاسلام نو اسلام کې اجتماعیت ده بله نو چې څنګه اجتماعیت شریعت خوښوي جناب سیرت صاحب محترم دقسې د اجتماعي اعمالو خوښ هم الله کوي لکه زه به یو څو ته اشاره وکړم چې یو هغه نیکۍ دي چې یو انسان ځان ته کوي یو هغه نیکۍ دي چې ټولو ته فایده رسېږي دې دواړو کې دغې فرق د مثال په توګه باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دعا دا مغز د عبادت ده الدعاء مخ العباده دعا دا مغز د عبادت ده او بل ځای کې وایي چې من لم یسأل الله یغضب علیه څوک چې الله نه سوال نه کوي نو الله پرې غضب نازل کی که هر ځای کې وي که مثال هر ټیم کې وي د الله نه چې سوال نه کوي الله پرې غضب نازلوي انفرادي یادی نبی علیه السلام اوس د دقې عمل باره کې نبی علیه السلام فرمایي که یو انسان ځان ته دعا غواړي دا الله خوښه ده قبلی که نه قبلی دا الله خوښه ده بس خو که یو سړی په دغې دعا کې اجتماعي الفاظ نقل کوي اللهم اکفنی بحلالک عن حرامک په ځای وایي اللهم اکفنا بحلالک عن حرامک اجتماعیت کې ځان سره وړي یو خو هغه دعاګانې دي چې کوم د نبی علیه السلام نه څنګه ثابت دي هغه قصې وایې یو عام المنفعت د نور انسانانو دپاره چې د خیر دعاګانې غواړي نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک پخپله فرمایي چې الله رب الجلال یو فرښته راولیږي دا انسان چې عامو انسانانو ته دعا کوي دا فرښته ورته وایي ولکه بمثلین تا ته دې دقسې الله قبول کړي لکه څنګه چې ته نورو ته غواړي
لکه څنګه چې نور ته غواړي. اوس سیرت صاحب، زما ستا دعا به یا الله قبلي یا بین قبلي، خو د فرښتي راتګ دا د الله د امر نه بغیر نه کیږي. بله، ځکه لا یعصون الله ما امرهم، د الله د امر نه خو دوی خلاف نه کوي. نو چې راغلی د الله په امر راغلی، اوس چې دلته فرښته څه وایي نو د ځانې نه وایي. پوهېږې څه خبره شته؟ پوهېږې څه خبره شته؟ نو چې فرښته ورته وایي چې ولکه بمثلین، نو معنا به داسې شي، فتوا به داسې شي چې یو انسان دعا غواړي، اجتماعي دعا، الله د ده دپاره اق دعا قبلوي، اگر چې بل دپاره کړي. بله، صحابي راځي، یا رسول الله درود شریف وایم. یو وایي څه کې وایم؟ صحیح ده، نبي علیه السلام یې خپله خوښه ده. یا ورته وایي چې د ورځې دوه حصه ووایم، نبي علیه السلام فرمایي ستا خوښه ده. ورته وایي که درې حصې ووایم، نبي علیه السلام فرمایي بیا دې خپله خوښه ده، الله به اجر درکړي. وایي که ټوله ورځ ووایم، نبي علیه السلام فرمایي الله به دې حاجتونه بغیر د غوښتو نه قبول کړي. د درود په برکت. د درود په برکت. ولې دا درود کې یوازې ځان ته نه، په نبي علیه الصلاة والسلام باندې خیر دعا ده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ذكر رسول الله مبارك فرماي دي درود كي دي پا نبي عليه الصلاة والسلام ده خير دعا غواري. نبي عليه الصلاة والسلام فرماي من صل علي واحدا صل الله عليه عشر مرة. چاچه پا ما يزول درود ويلة الله پا لس درودون نازل، لس رحمتون پا نازل. اجتماعيت تپا مسجد كي كينا تا قرآن تلاوت كو شك بكي نشتا رحمت براوري یوازی یوازی، مگر منصوصی نه ده. اوس چې کرم دقه عمل اجتماع ته راغله، نو اوس پوښتنه کوم چې څه و شریعت؟ نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي مجتمع قوم فی بیت من بیوت الله، یو قوم نه جمع کیږي د الله د کورونو نه په یو کور کې. یتلون کتاب الله و یتدارسونه، د الله د کتاب تلاوت کوي او تدریس کوي دغه کتاب. نو الا نزلت عليهم السكينه، باغي سکینه نازلی کی، رحمت پہ نازلی کی. وغشيتهم الرحمه، فرښتي ته نظر تاو کی. وحفتهم الملائكه، پر رحمت کې پټ کی، فرښتي ته نظر تاو کی. او بیا الله تعالی د اغه انسان د اغه فرښتو په مخ کې یادګرنه وکي چې کوم فرښتي د الله سره خوا کی. معلومه شو چې انفرادیت عمل نه اجتماعیت ډیر غوره ده. بله، دې ته باید سړی فکر ولري. بل طرف ته کرا شو، جناب سیرت صاحب محترم، یو صالح ده یو مصلح ده، نو دواړو تفصیل تر راځو خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ سلام، اورم. مهرباني، خور پوښتنه وکړئ. وعلیکم السلام سیرت صاحب، تاسو او مفتي صاحب سلامونه وړاندې کوم. زما مفتي صاحب مې درې سوال دی. لومړی پوښتنه دا ده چې دغه که یو انسان الله پاک سره وعده وکړي چې زه به نور دا کار نه کوم، او بیا هغه کار وکړي، چې د هغه په شریعت کې څه ده؟ او دوهمه پوښتنه دا ده چې اورئ؟ اورم. دوهمه پوښتنه دا ده چې زه چې کله یعنی قرآن کریم لولم یا د قرآن کریم ترجمه وایم، نو راته شیطان ډېرې زیاتې دا وسوسې اچوي. کله چې مسلې اورم، یعنې د دې الله تعالی په قدرتونو کې فکر کوم، شیطان راته ډېرې بدې وسوسې راچوي. داسې یو دعا مفتي صاحب ما ته وکړي چې شیطان وسوسونه مې ذهن خلاص شي. ښه، بله پوښتنه. الو، ستاسو غږ راځي. بله پوښتنه که لرئ مهرباني. بله پوښتنه دا ده چې دا الو غږ دې راځي خور مهرباني. دا د کارتوني لیدل ګناه لري؟ د څه شي؟ د کارتوني لیدل دغه تلویزیونونو کې چې کارتوني او د دې ګناه، د دې کتل ګناه لري لکه د سیریال په شان؟ خو نو اکثره ماشومانو دپاره یې ماشومانې ګوري. سمه ده، خپرونه ګوره. مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته ښه مفتي صاحب راځو په صالح کې مو خبره کوله. جناب سیرت صاحب محترم، یو صالح دی او بل مصلح دی. صالح نیک عمله ته وایي، ښه خبره. مصلح هغه انسان چې په خپله نیک دی خو بل انسان هم نیکۍ ته راکش کاږي. بله،
اوس د اسلام مبارک دین د دې بار کې سوې چې دغه سړی چې مصلح دی دا به تر دی او که دغه کس الیح دی دا به تر دی نو علما کرام ټول په یو خل دا وایي چې نه صالح نه مصلح ډیر به تر دی بله ولی و هر مصلح صالحی خو هر صالح مصلح نه نو مصلح ته ولی فضیلت ورکه چې عام المنفعت کارونه پکې پراته دي بله عام انسانانو سره ښېګڼه د عامو انسانانو د خلارې تګ عامو انسانانو ته خلار ښودنه د عامو انسانانو په هغو کارونو کې مرسته چې کوم د عامو انسانانو دپاره پکارېږي که یو بلې مسلې ته راشم شرعي مسله دا ده چې کله لاره وي یو مسجد وي نو لاره چې کله جوړی که مسجد تنګ هم شو پروا نه لري خو چې لاره آزاده وي ولې وجه دا ده چې په عبادت کې خو مسجد استعمالیږي خو یو وقت دی دوه وقته دی درې وقته دی لار یو داسې څیز دی چې په دې مریض هم روان دی روغ هم روان دی ډېر هم روان څلېرېش ګنټې نو د دې دپاره چې څلېرېش ګنټې په دې کې د انسانانو ګرځېدنه ده د انسانانو ضرورت دی نو شریعت وایي چې لاره بهتره ده مسجد باندې بل چت جوړ کړه مشکل نه لري خو لاره مه تنګه بله نن متاسفانه لارې بندې وي بندې لا کومې وي چې بیا خلاصې د کورو به هم هغې ته راوباسو د کورو به او هغه کوم دارې چې غورځېږي دا خو بېنمازه دي د دې خلکو منځونه چې څومره نه دي شوي د دغې کور والا په کې غاړه کې بنده رسۍ پرته ده بنده ده ولې دا کار د ده د وجې نه شوی دی هغې ته څه معلومه دا خو روان دی پیاده مزل کوي شاید سپرې پسې ونښلي سپرې دارې وهي کالوی ته راشي دی ته مونږ تاسو فکر نه کو جناب سیرت صاحب محترم ځکه د ایمان اویا شاخونه دي یا درې اویا شاخونه دغه شاخونه چې راواخلې په دې کې ادناترین هغه نیک عمل دا دی چې د لارې نه د ضرر څیز لرې کړه بله شریعت ولې لاره خپل کړه یو بلې مسلې ته به راشم سوري لاندې د خلکو د جرګې ځایونه او پلاره کې اودس ماته منع ده ولې منع ده شریعت ولې منع کړی حدیث مبارک راځي منع ده ولې دې کې د انسانانو عام تګ را تګ دی هغې به تګ را تګ کې او ده پکې هلته ورانی کړی ده بلې ناروا دي د شریعت د خوانه ولې عام د انسانانو کارونه دا به نه خراب وي زمونږ استاسو د دې امت یو صفت چې الله کوي نو یو ټکی پکې وایي كنتم خير أمة أخرجت للناس تاسو بهترین أمت يي تاسو وتلي شوي استلي شوي د پاره د خلکو سبا کوي تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر تاسو په نیکی باندې امر کوي او د بدی نه منع کوي دا مسلمان کار دی بله کای او سړی پخپل ډیر نیک دیندار دی او بل سړی د ګنا نه منع کوي دغه نیکی دا سړی نشي بچ کولی مشکات کې روایت ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای په یو منطقه باندې الله تعالی د عذاب اراده وکړه فرښتو ته لاړ شي منطقه واړه چې کله لاړ هلته منطقه اړوله نو اول دا فرښتو ورته چې یا الله هلته خو یو ډیر نیک عمل انسان دی بزرګ ناست دی بزرګ ناست دی د سترګو د رب په مقدار باندې ستا نه فرمانی نه ده کړې څوک نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای الله تعالی ویل چې دیم پکې راونیسئ ولې وایي زمانه فرمانی کېدل او د ده چېرته رنګ تغییر شوی هم نه دی چې رنګ نه دی تغییر شوی خو سړی ځان ته نیک دی که نه د بل سړي په غم کې نه دی تا فکر نه کوي دا ورور مسلمان چې مې جهنم ته ځي نو ولې ځي موږ ته هم بعضې وخت کې خلک خبره کوي سیرت صاحب محترم خیر نو ستا څو څه کار دی مولوي صاحب نو دې کار کې هم څه کار دی نو خو خپل قال الله وقال الرسول وایي مولوي صاحب ته چا ویلي چې ته دا خبرې کوه قال الله هم په جومات کې وایي نو بیرون څه کار لري بیرون څه کار لري یعنی مولا محبس کې بند دی مولا د محبس نه وتل دا یو لوی جرم دی په دې ټولنه کې بعضې بعضې البته مولا سړی د دې حق نه لري چې دا په کور کې ښه زندګي ولري مولا سړی د دې حق نه لري چې دا یو ښه موټر ولري مولا سړی د دې حق نه لري چې بچي پاک وګرځي لوی تعلیم وکړي مولا د دې حق نه لري چې پاک کالي واچوي
مولا د دې حق نه لري چې د زکات ورکونکو مستحق شي، مولا د دې حق نه لري چې د دوه کسانو په جرګه کې خبرو کې ځکه جرګه ماران خپل معلوم دي، مولا سړی د دې حق نه لري چې د ځان ته بغیر د امامت دی او دکان ای امامت چینی سی اول درته وای مولوی صاحب واو بل کار دینم منه هم دغه امامت بکه دلته به راته ناست بل دینم منه خصب نکو بل کار نکو هغه د بعضو خلکو خبره کن ته کې کلام ستانه قربان سم ښه هېڅ یې هم نه کو خو زما د دې کور مصرف خو شته 100 روپۍ به راکې 15000 او خپله مصرف به یو لګي ښه صاحب ستاسو د قاعدې مطابق یو وروره دا 15000 به تا ته درکوم ته ما سره راسې ګرځه ورځې چېرته سوالګر یم په 15000 زما کار کېږي نو دغه وخت کې د مولوي صاحب خوله بیا ماته شي چې دی ورته ووایي چې مولوي صاحب چې ورته ووایي چې ولې زه مارم خاوره وخورم ولې زما بچي نشته یا زما کور نشته زما ښه زندګي نه خوښېږي زما ښه موټر خوښ نه دی زما بچي دې پاک ونه ګرځي زما ښځه دې پاکه جوړه په تن باندې وانه چي زه دې په یو قوم کې سیال نه وسم زه دې په یو قوم کې عزتدار نه وسم زما کور دې معلوم نه وي زه دې همیشه په سوالګرۍ کې محتاج یم ته دې ورک شي ستا د امامت دې ورک شي خو محتاجه مې ګڼي او بیا راته وایي چې حقه مسله کوه صاحب حقه مسله کوه نو حقه به زه څنګه وکړم چې ما حقه مسله نه یې کړې تا هلته 14 متره تندی راغورځولی او مخامخ هم ناست او مخامخ هم ناست زما یو د خاله خاوند الله تعالی د غریب رحمت کې دې سپین ږیری عجیب تقریر یې کوه بله او علم یې دومره نه و خو تقوا پکې ډېره عمل یې زیات عمل یې زیات تقریر د ناسو نه د هغې عبادت داسې همسا او سره لاس کې وه تقریر به کاو کاو نو چې مخامخ به څوک ناست هغو ته بیل چې بېغیرته تا ته وی د همسا بېرته را نېغه کړه سندر الفاظ به یې هم ویلې ما ته ده وویلې خاله مې ویل چې دی به تقریر کې ستا مسجد کې مانځه صحیح ده مشر سړی دی څه به تېنه یاد کړو او په دې مقتدیانو کې خو مخالف هم خلک لري موافق هم لري حتماً نو زما دا مخالف سړی دی به همیشه جمعې په ورځ ما ته مخامخ کېناسته د دې لپاره که داسې غلطي وکړي زه به په اعتراض وکړم بله او شي نه میو پټی کې نه پوهېده نو دای چې ما ته کېناسته به خو په دې ورځ هم دی ناست زه نه خو ناست یم خو محراب ته مخامخ ناست یم دی دلته زه د ممبر ته مخامخ ناست یم نو دی چې کله خبره شي چې دا مسله ذکر کړو دوی څه تاته وایي بې خونده تاته وایم او فلان کی تاته وایم فلان هغه د سیر اخیز کې چې دا څه وایي خو چې سم دا مونځ شو سیرت چې محترم مسجد پرېښودو لاړ ما ته دا قصه چېرته یاده وه ماښام چېرګه راپسې کور ته راغله پلان کې اجي صاحب چې تا خو ډېر سخت نه بيزه تکړم په دې مولوي صاحب باندې ولی هغه ماته دا ویلې دا ویلې دا ویلې او دا الله باندې ما ورته نه دی ویلې هغه ته مما ما دا ولی څه کار دی وکړي ما خو ته نه دی ویلې معلوم ما خپل تقریر کړی ولا کې مې ته ویلې دا هغه عادت دا شی عادت انسان ته په ذهن کې نه پاتې کیږي نو هغه چې کله هغه نه لوی جنجال جوړ شي یو جمعه تقریبا جنجال خیر خلکو ته مې کوي امامت تم پرېدی کنه زه ورک صحیح خپل امامت بل څوک امام ورته راولای سیرت صاحب محترم زمنګ په دې ټولنه کې امام چاته وای غلام ته په دې خفکی گیمنه بازورونه ته خفکی گینه تا ته 15000 روپۍ در کوم خو مسجد کې به زما زوی ته ناست سبق ورته وای کچیر ته زما کور کې خزمې مریضا وا یا بیکار نو یا کې دې شي خو محترمه ده لاس چیرته بندو او کور ته راغه کور نه زما ماشوم خیرن راغه مسجد ته خیرن راغه پوزه کروانه او بم پاکه او که زما دغه ماشوم ته شو د اسمات کړو د ابوی بیم برداشت کړي ځان سره به خواکی کینه ولی 15 روپۍ نه درکو خصوصي شاګرد خصوصي شاګرد جناب سیرت صاحب محترم لګ دی آی مو تم همت پکار دی بله په خپل دین ورته غیرت پکار دی زوای ما او امی یاد لرا مولا نه د غلام جوړ ک مولا نه د مزدور جوړ ک مولا د خپل خادم وګڼه نوش جان دې مشکل نشتا خو که په ورځ د قیامت کې الله دې د خپینه سر چپه زوړن نکړي زمانو بیا بدل کا دا چیر تاسو نه کار دی دا د پیغمبر وارث نه دی د پیغمبر په مسلې دی نه دی ستا غوندې به خوند سره چې په یو الله اکبر باندې لاندې پروت دی په ځمکه باندې دومره قوت ورته الله په دنیا کې ورکړي چې په آخرت کې به تاسو شه درکړي سره چې محترم عالم تو عالم خوب او د عابد عبادت نه دی برابر بله همدا سیده اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ زموږه غاورې السلام علیکم
وعليكم السلام. مهرباني پختنه وکي. مننه ما دا پختنه وه چې د سورة تسبیح د لمانځه طریقه راته وښیه او په څه وخت کې کېږي دا طریقه یې راته وښیه. یوه پختنه او بله پختنه پنجابي کالی اغوست څنګه دي لمونځ په کې کېږي او که نه؟ بله پختنه خو نه لرئ؟ مننه خدای په امان. بله پختنه نه مخته. مفتي صاحب راځو اجتماعیت همداسې اجتماعي نیکي په اسلام کې څنګه کېدی شي لکه څنګه چې زمون خلک د خپل شخصي ذکر چې کوي ځان سره ذکر کوي په دې عادت دي دا کوي مونځ کوي الحمدلله فکرونه کوي مسجد ته ځي زکات حج چا چا چې وصف الله ورکړی عمرې کوي څنګه کېدی شي چې اجتماعیت خپل کړي او دغه نیکیو ته چې په شریعت کې ضروري دي او اهمیت ورکړل شوی له دې نه برخوردار شي څنګه امکان لري؟ جناب شریعت صاحب محترم دا هغه وخت کېږي چې په زړه کې یو درد پیدا شي او درد دا پیدا شي چې اے الله زه خو الحمدلله ذاکر یم دا بل مسلمان څنګه ذاکر کړم زه قرآن خانه یم دا بل مسلمان څنګه قرآن خان کړم په دې زړه کې د مؤمن مسلمان یو درد پیدا شي. موږ تاسو جنازې ته ځو د جنازې کې یو لویه فلسفه پرته ده شریعت صاحب. بلې لویه فلسفه دا ده چې موږ او تاسو کله ودرېږو دا موږ مجرم راوړی د الله دربار ته وړو په دغه ځای کې مو یو درد راشي چې یا الله مجرم مو در روان کړی ربه نه پوهېږو چې څه به ورسره کوي خو اللهم اغفر لحینا ومیتنا الله بخښنه درنه غواړو دا ژوندي مو هم وبخښي چې د دې مړي سره نیکي کوي او الله دا مړي مو هم وبخښي دلته مې درد پیدا شو او دا چې زه ملا جنازې ته ولاړم او په دې ځای کې مې درد نه دی راغلی دا شریعت ولې وایي چې ولي اول حقدار د جنازې دی چې ودی کی بادشاهی وقت دی ولي دی ولې د ولي چې پلار پروت دی ده سره یو درد دی په دې زړه کې چې زما د پلار سره به اوسه کي د ولي چې ورور پروت دی نو ده سره یو درد دی په دې زړه کې چې اوس به ورسره څه کېږي د ولي چې خور ده په دې زړه کې یو درد دی چې اوس به څه کېږي د ولی چې مور ده زړه کې یو درد دی چې اوس به څه کېږي د عامو انسانانو دا درد کومه دی ډېر کم خلک داسې پیدا کېږي چې د هغوی په زړه کې د بل مسلمان دپاره درد دي. اسلام د اول نه شروع په اجتماعیت وکړه انتهایم په اجتماعیت دی جناب سیرت صاحب لکه مثال اول پیدا شو شریعت دا وایي چې په اومه ورځ باندې ورته سر کال کا نوم ورته کېده عقیقه وکړه عقیقه کې اجتماعیت اجتماعیت ځکه دی چې ته عقیقه وکړه نو خلک راوغواړه صدقه به پرې اخورې نو خلکو ته به معلومات وشي چې یو نوجوان په دې کور کې پیدا شوی یا یوه پیغله راغلې خلکو ته به معلومات وشي نو اجتماعیت ته بچی ته دم په غوږ کې ورغلو بچیا ستا په پیدایش مې خلک راغونډ کړي وو ځکه دا د شریعت حکم بله بیا چې کله واده کېږي نو بیا شریعت څه وایي چې ولیمه وکړه ځکه ولیمه کې بیا اجتماعیت دی ولیمه چې کله خلاصه شوله کله چې انسان مړ کېږي هغې وخت کې ورته وایي چې بیا پې جنازه وکړه ټول پرې راټول شي ټول پرې راټول شي ولې اجتماعیت دی بیا چې کله قبر کېږدي نو هلته بیا پیغمبر علیه السلام څه وایي استغفروا لاخیکم فانه الان یسأل تاسو د دې ورور دپاره بخښنه غواړئ اوس به ترې پوښتنه کېږي اوس چې څه دې کړی وو څه دې کړی سیرت صاحب اسلام کې د ټولو نه اهمترین عبادت دا دی چ آغا د نور خلقو د پاره د نور خلقو د پاره بل روایت کې راځي موسی علیه السلام قوم کې کله چې الله تعالی د عذاب را ده وکړه نو فرښتو ول چې الله دې کې نه کمل انسان دی ویولې پاغه چپک ویولې وای زکه چې د دې انسان په مخ کې زمانہ فرمانی کیږي د کې غیرت نه راځي او کدا سی وای په بل معنا پاک لکه د امیانو په ژبه کې وایو یو سړی که نیکي کوي ځان ته کوي دا کمزور ایمان والا دی که عامو خلکو ته برابر وي دا د قوي ایمان والا دی ولې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک څه فرمایي من راى منکم منکرا فلیغیره بیدی که منکر مو ولیده په لاس یې منع کړي ومن لم یستطع فبلسانه که چېرته ونه شو
نه په ژبه باندې منع کړه، اراده وکړه که د لاس زور دینو، که د لاس زور دینو. او بیا ورپسې هم الله صدی فبلسانه وذلک اضعف الایمان. او که چېرته دا د موسته نو بیا ځان ته نه په دې زړه کې بد وګڼل، دا بد ګڼل هم نیکي ده که نه، خو ځان ته ده. خو پیغمبر اسلام ورته څه وایي؟ اضعف الایمان. ضعیف الایمان هم ورته نه وایي، اضعف الایمان ورته وایي. ضعیف نه پسې ضعیف، ضعیف نه پسې اضعف ته که نه. فبقلبه فبقلبه یاو زکه چې دا نیکی ده ده الته چې تا منع وکړه نو ډیرو خلکو مخکې د منکر رد وکړه، ډیرو سره دا معلومه شوه او دا کار ناروا دی. ګوره ډیر مسلمانان ته دا حدود قایمېدل نه دي، دا ورته ظلم ښکاري. نړیوال نه خو به ګیله نه کوو، هغه هسې مړانده خدای پیدا کړي که خدای په غبرګون کې که نه، هغه هسې مړانده دي. د اسلام سره په ټکر کې پراته و پراته دي او همیشه به لګیا وي. زه افسوس د هغې نوجوانانو په حال باندې کوم جناب سیرت صاحب محترم چې هغوی پانتون ویلی دی، مکاتبې ویلي دي، دینی مکتبه فکر سره ناسته ولاړه ده، هغې هم لیکل په حدودو باندې د ظلم کوي. مننه مفتي صاحب، لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. ګران لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزې له خپرونې سره پاتې شي. درانو لیدونکو، بیا هم ستړي نه شي. مفتي صاحب راځو، کیدای شي بعض لیدونکو سره دا پوښتنه پیدا شوې چې دا چې د یوازې عبادت نه، یوازې ذکر و فکر نه، یوازې تکلیف ایستلو نه، یوازې د تهجدو کولو نه خوب نه راپاڅېږي، له ده اجتماعیت غوره دی، ولې؟ جناب سیرت صاحب محترم، اجتماعیت کې انسان ژوند کوي. یوازې خلک پښتو کې متل کوي که نه، یوازې په دغه دنیا باندې نه ده، بل اجتماعیت کې د ده فایده ده. دی چې ژوندی وي خو دی خپله هم نیکي کوي. کله چې انسان مړ شو، اذا مات الانسان من قد تعمل الا من ثلاث، صدقه جاریه ګوره دا عام المنفعت کار دی، علم ينتفع به چې نور ته نفع ورکړي ګوره دا عام کار دی، او ولد صالح دا عام دی ځکه ولد دی خو صالح دی. یوازې ولد نه، ولد دی صالح دی، نو د صالح فایده بل ته رسیږي. مفتي صاحب، کله کې نورم ساده کو ترڅو لیدونکي ښه پوه شي. مثال په ټولنه کې به تاسو اورېدلي دا فلانکی ډېر ښه سړی، څنګه ښه سړی؟ نه چا خو کې کار لري نه بدو کې. دا سړی کامیاب دی؟ دا سره سړی نه دی، دا نه خو چاته دی، څوک سړی وایي خو چاته خو بد نه رسوي. نو دا خو سړی نه شو، سړی خو چې څه کوي نو خامخا کوي. مولانا مفتي محمود صاحب د الله تعالی غریق رحمت کې یو طالب و، د رخصتانو په وخت کې سبې چیچی به اوس کړه، بیا به پرېوتې ویده به شو. کله چې به ماسپښین ډوډۍ وخوړه بیا به ویده شو. هغه ورته ویل که پاسه څه کار مار کوه، وایي صاحب څه کار نشته څه وکړم. هغه ورته ویل پاسه ورک شه، بېکاري به انسان بدې ښکاري، ګناه کار کوه خو څه کوه. سیرت صاحب، سړی چې سړی وي څه به کوي؟ بله، دا پوښتنه لږ خیر دی، دا پوښتنه لږ د ښځینه ونه وکړه چې هغې درته څه وایي. چې هغه سړی ښیي چې نه د چا د ښو وي نه د چا د بد وي. اشرف علي صاحب لیکلي، یو سړي یو ښځې ژړلې، وایي مولوي صاحب پرې راغی، ورته وویل چې ولې ژاړې؟ وایي دا زوی مې ډېر ښه سړی وایي، څه کار یې کوي؟ نه د چا د خو نه د چا د بدوي، بیا خو مړ خو د څه بیا څه ژوند ته څه مطلب؟ دا خو د سره سړی نه دی چې نه د چا په خو کې کار لرم نه د چا په بدو کې کار لرم. نه، خو کې به کار لرې، مرسته به کوې. ته په قرآن نه خبر الله څه وایي؟ تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. دا موږ باندې چې دا کافر را زوره وشو سیرت صاحب محترم، دا وجه دا د انفرادیت مو غوره کړه. پلانکی هېواد و مشکل نه دی، خپل کار دی، موږ خو ښه یو. پلانکی هېواد مسلمانان خیر دی، مشکل نشته، خیر دی، مشکل نشته، مشکل نشته. اوس موږ ته رابرک شوي، بله، اوس په علاج نه پوهېږو چې خدای څنګه چل دی. اوس افسوس خبره ده چې امکه مسلمانان را پاڅېدلي او د هغې په څنګ کې ولاړ دي. که یو اسلامي حکومت راغی مخکې د دې نه چې دوی د اسلامي حکومت سره خبره وکړي چې دا مسلمانان دي، اول هلته خپل د امریکې پلار نه پوښتنه کوي چې څنګه چل دی. وی منم که نه، الله دې بجلیګر استاذو بخي، اول هلته سجده ولګي، بس هغه وخت کې صدر بوش باچا وکړه. وایي سجده ولګي، ورته چې سبحان صدر بوش، سبحان صدر بوش. هغه ورته په دې ملا ډبر کې چې ځه اوس ګرځه. سیرت صاحب محترم، انفرادیت انسان تباه کوي. علماوي یوازې صرف الله ښه دی، بله، او که تم داسې وو زم داسې وم چې نه نه بس خیر خو نه د چا په نیکیو کې. ولې په نیکیو کې؟ په نیکیو کې خو کار لره که نه، مرسته خو ورسره وکړه چې دا سړی نیک سړی دی. اوس که بدۍ بندولو باندې دې وس نه کېږي، نو نیکۍ سره نیک سړی سره خو درېدو کې دې وس کېږي که نه؟ ته سره خو درېږه، او دومره خو ووایه چې دا سړی بد دی، دا سړی مفسد دی،
د دې سړی مقابله ما ته پکار ده که په هر نوع باندې ضرور گزار کوم سپیړه ورکوم نه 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 علمي ووهم په خبرو کې ووهم او د دې سړی مرسته اعلان کوم نو موږ ته چې نبی علیه السلام فرمایي چې تاسو د ظالم او د مظلوم مرسته وکړئ د دواړو مرسته وکړئ د دواړو مرسته وکړئ امر دی ولې د دواړو مرسته وکړئ ظالم د ظلم نه منه کړه او د مظلوم مرسته وکړه د بل د ظلم مظلوم ملا وتړه ملا وتړه نبی علیه السلام څه فرمایلي چې د مسلم المسلم اخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه مسلمان ده مسلمان رور ده نبا پی ظلم کی نبا کافر تسپاری ده دقیه و حدیث جواب دا طول نڑی ده اسلامی نڑی حوادون مشرانی نیشی کوله دا غط ساری چناز ده خوری نکی گی و تشیگی او مسلمانانو بانده کم ظلمون روان دی که پا فلسطین پسی رواخ لی که مثال پا توگا بانده په نور شام کې راواخلې په نور هیوادونو کې راواخلې الحمدلله مونږ تاسو ته الله تعالی وشغور الله تعالی د استقامت ورکی او خدای تعالی د بقا ورکی او الله د باقی افغانان خصوصا او مسلمانان عموما د وینې تویدونه وساتي مونږ الحمدلله الله تعالی بشکر دغه یو فخر مونږ د پاره ډیر د سیرت محترم بله دا یو کمه مونږ د پاره ډیر ده مشکل نه لرم ولګه تندره دا په هر ځای کې راځي ولګه بتیرش ام دغه قوم دا دعانه کوله سیرت سه محترم ام دغه قوم دانه ویل چې خیر دی ولګه دی خو چا امنیت دی راشي ولی غلط سوال کوي هغه وخت کې به دا ویل چې خدای پاک ولګم ختمه کوم امنیت امره والا مخکې چې ورس راغله ورس راغله خلکو ویل چې خدای پاک استر یا الله آرامی راولي خدای آرامی راولي اپه خدای دې سواړه ول کنه چې یو د بل نه زیاتو پارامیان وړي دا هغه چې کله لاړه ختم شو هغه پسې خلکو ویل خدای پاک چې دا ختم شي سراولی خدای پاک امن راولی هغه وخت کې خلګو ویلی ولګدی امارت راغې تیر امارت او چې دا حدود وکتل دا دی خو هغه وکتل هغه شیطان ته به خلک بیا پاسېدل نو چې پاسېل بیا دی سویلې چې خو دا خېټه کوم څه غواړي نو یاره کوپر اسلام دار چا خپل له کوپر دی راشي خو چې دا وطن خشي الله ویلیو نشپک سلوي در لګم یو کفر یو ادم شپک سال وخت درلېګم خا هغه سوال دی غلط وک ور پسې دی بیا سوال ولې غلط کو چې خدای پاک ولګ دی خو چې امنیت دی خو ویلې بده چې خدای پاک سره د دې چې امنیت راولي الله په دې وطن کې مو استقامت په دې خلکو کې پیدا کړي او دولت هم ورته ورکړي نو الله خو انسان د دعا مطابق bale موږ دعا د سکړو الله هم دا قصه وکړه نو چې سوله راغلی د نو سوله په باندې تنګیږي وسیرت سه محترم ته الله رب غواړو الله رب الجلال ته وایي چې الله صحیح ده من غلطیږي خرابا سو پیری موټا کرونه خوړل رب سو پیرو موټا کرونه خوړل الها اوس تدینه بعد خدای د دعا طریقه دی عالم نه یادوم کومه bale سیدا بل طرف ته که زمونږ الحمدلله امارت اسلامي دی الله دې ورته بقا ورکی او خدای تعالی دې ورته د خدمت توفیق ورکی دا سینا چې وسړی په امارت کې شو بس د معصومو ګرځیدل نه شریعت مطهره چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم صحابه ته دا اختیار ورکړی تاسو ما باندې اعتراض کولای شي او زنانه ورسره بحث کې پښتنه کې په مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کې تنه پښتنه کوي عمر رضی الله تعالی عنه امیر المؤمنین دې بخامه ورته زنانه پاسې کې زمونږ په حق ته د مہر په حق ته ظلم کوي حالان کې مسله د شریعت صحیح و د حضرت عمر صاحب وی ویل چې دې بل سړي ته دا سوال پیدا نشي هغه ته ویل ته صحیح وي عمر صاحب غلش دا سه هر یو امیر المؤمنین دا چې ګرځيږي را ګرځيږي مشران اي چې امیر المؤمنین د دینه آزاد نه دینو عام وګړي خو بي خیاس نه سي اه که یو سړی دا وای چې نه د هیڅ حق نه لرو د وینا حق نه لرو د خبرې حق نه تا دا غلط خلکو فکر دی صحیح فکر دانه دی د اسلام فکر دا دی ګوره وخلق الانسان ضعيفا انسان ضعيف او کمزور دی اه بعض خلک بیا اعتراض بل کوي وای مونږ ته څوک دا اجازه نه راکوي مونږ ته څوک دا اجازه نه راکوي چې مونږه تنقید کو هلکه تنقید کی او په عام تنقید کی او په خاص تنقید کی ډیر فرق ده تنقید هم خلک کی په ترتیب کوي مو نو چې هغه د اصلاح لپاره ده که د جنجال لپاره نه فساد لپاره هړی که اخلو السلام علیکم و رحمت الله زموږه غوړې السلام علیکم و علیکم سلام مهرباني پښتنه وکړئ پښتنه مې اوس سوالونه د مستقر نه ده چې د لور مو پروس على بالا خسته وي ورته روزي نه ولا یو یا خو مثل خور مرته ولا چې نور روزي مینځه د لا وړای نو هغه نور روزي خوړلې او نو دا هغه ځای مو ته راځي او بل لور مو سبق ویل رول سره لانچو په خسته مې ورته کړو چې ساتاله نور نه ځم
قبل ورزك غلطيتك عليهم زل سواهو او زانا انا كده عدكل بيتك استمع عليه جديد اغا مقدراك او زي ما خارج كده داغي دهني كيجي بس انا لانجاو داغي ورتكيجي بلاري ملاتة تلو تكتين غاكا جادو دو ارسي بانكري كان فطول خاندان باندي دا جادو دستا سرسي بانكري دي او سوزيفة منتوخي تمونغا اغا وزيفة وكو بس دا سو پختني دي او زما بس او پختنا دادت زما بجيرو غورس مستر بخنا جوري ما الله دې صحت درکې خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې مفتي صاحب راځي لیدونکو پښتنو ته نرګس وایي چې انسان الله سره وعده وکړي چې دا کار به نه کوم او بیا ته وکړي سزا یې ستا وعده ما تکړه د رب العالمین جل جلاله سره استغفار په دې باندې وایي راتلونکي وخت کې به بیا ټینګ عزم وکړي چې دا به نور نه کوي استغفار دې وایي قران کریم چې وایي یا وایم او یا اورم شیطان راته قسمه قسم وسوسې راځي کومه دعا وکړم چې له دې وسوسو په امان شم رب إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون دغا دعاء دغا دعاء يتونا دير رواية نو شيطان دو وسوسونا بدي الله تعالى بچيو كدا دي يادني نو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دو رزي أبيادة في واية الله بدي شيطان وسوسونا بچكي كارتوني لدل وينا روادي كارتوني لدل أغيكي خونا إنسان تخوايش پاسيگي نشوق پاسيگي صرف دا پار دا تعليم و تربية چیر تو کتلې چې خپل بته زاید وقت ته داسې وقت باندې خراب نه کی چې عبادت مینه وی صلات تسبیح باید څو وخت وکم او طریقې به څه ده طریقه خو یو ده او وخت علامه شامی رحمت الله علیه د غلس بجې شوخات دغه وخت خو دل ده په دې وخت به ته ده کوڅو به وخت عام نفل منځونه کی کول شي د شپې کې د ورځې کې او طریقې یو ده ان شاء الله په یوټیوب کې زمونږ برنامه پرتی دغه چې به وګور ان شاء الله کوم طریقه خو ده رازو د پنجابی کالی په اړه پښتنه کړې د منځو سره کی پنجابی کالی د دې چنوم د ادوی د اسم اثر په مسما باندې نو کچیر ته اقا سیویل ک څنګه چنوم ده چې د حیا او د عزت په کې خیال نه خېټه په کې خکاری لاسونه پورته کې بدن په کې خکاری چاکونی اسمان ته رسیدلې دومره تنګي چې دغه لمن د لمن په صفت نه خکاری بیا خو پکې عاصم پکې موز نه کیږي اس ګرځیدلم پکې ناروا دي او کچیرتا صحیح برابر کالی وی چاندامونه پکې نخ کالی ترجمانی دا اندامونه نه کی پکې کیږي شازیه و چلور متر وژنې ولې وی نورې ورته ویل چې وی خورته وړای څوک نو کچیرتا وړا وا او یا مریض دا ورته ویل خو ګناه نه کړي او کچیرتا غي صحت وو او په د باندې فرض یو د منع کړی دي نو پاغه باندې قضا د توبه الله تعالی ته اخیری پښتنه وی لور می قسم کړي او قسم ته مات شو نو قسم چې کله ما چې درې روزي بنیسي یا بل څه مسکینانو ته ډوډۍ ورکړي نو په دې دوه کې چې کوم یو خوخه په هغه ترتیب باندې عمل وکړي مننه مفتي صاحب دا چې د خبرونې د پښې بي له تاسو مننه کور مو ودان ګران لیدونکو تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه په لویو مهربان رب سپارو هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ لا لیدلمو مننه